خوستیانو څنګه پاکستان ته ضربه ورسوله؟ سلام، وخت مو په خیر. پر جزئیات هم دلته راسره وګورئ. د خوست کورنیو محصولاتو د پاکستان املوکو ځای نیولی. د خوست ولایت کروندګر وایي د املوکو حاصلات یې دومره زیات شوي چې کورنۍ اړتیا پوره کوي او له پاکستان څخه د املوکو واردولو ته اړتیا نه لیدل کیږي. په دغه ولایت کې د املوکو د یو بڼ څښتن شفیع وایي له حاصلاتو یې خوښ دی. هغه وایي تیر کال موږ ته یو املوک هم له پاکستان څخه نه دی راغلی. موږ باید افتخار وکړو. د کرنې متخصصین وایي چې په خوست او د افغانستان په نورو نیمو ګرمو سیمو کې د املوکو کښت په اسانۍ سره کیږي. د دوی په خبره چې موسسات او د کرنې وزارت په ګډه باید د باغونو د جوړولو په برخه کې بڼوالو ته مشورې ورکړي. د پوهنتون استاد سیف الله منګل وایي د زراعت وزارت ته پکار دی چې ولایتي ادارې د باغونو په جوړولو کې د سرو املوکو په ترویج کې خلکو ته مشورې ورکړي، مرستې ورسره وکړي ترڅو دا خلک د خپلو هڅو په کولو سره نا امیده نشي. د شفیع په څیر په خوست ولایت کې په لسګونو نورو بڼوالو او کروندګرو سږکال پر خپلو ځمکو د املوکو کښت کړی. دوی وایي موسسې ګلیو فیصلونو دوی وایي موسمي ګلیو فصلونه زیانمن کړي، خو نه یې ولایتي ادارې لاسنیوی کړی دی او نه هم موسسو. شفیع په دې اړه وایي یو ځل ګلۍ وشوه، د دولت ته مو درخواستي وکړه، تر اوسه یې نه موږ او نه نورو متضررو باغدارانو ته مرستې رسولي. لیست یې جوړ کړی دی خو نه حکومت او نه موسساتو کومک کړی دی. که څه هم د خوست ولایتي اداره د کروندګرو ستونزې مني، خو په ورته وخت کې دا هم وایي چې هڅه کوي ترڅو د ټولو کروندګرو ستونزې حل کړي. د خوست د کرنې ریاست بڼوال مدیر نورولي وایي موږ زرو باغدارانو ته د خاخه برخې او سبزیجاتو میوهجاتو د ټولولو وسایل ورکړي دي. د مارکیټینګ په برخه کې مو مرسته ورسره کړې، خو باغداران زیات دي. د ټولو ستونزو ته په یو وخت رسیدګي سخته ده. په خوست کې د املوکو د زیاتو حاصلاتو خبر په داسې حال کې کیږي چې افغان کروندګر او سوداګر د اوبو د کمښت او نورو ستونزو ترڅنګ د افغاني محصولاتو لپاره د بازار د نشتون څخه هم شکایتونه کوي.